نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعاً متصدعاً من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها لِلنَّاسِ لعلهم يتفكرون. محترم كتُنك، القرآن المجيد كي يجكم على طلب أحكام نازل كليد من هداية لبارا چې کومه طریقه اختيار کړل نه پاغی کې امر هم ده نهی هم ده بیا د سابقه پیغمبرانو واقعيتي بیا پاغی کې د جهنم او د جنت ذکر ده عذابونه په کې د خولي او د جنت هغه نعمتونو تذکرې کړل په دغه شانته په د قران مجید کې الله تعالی مثالونه هم ورکړلې مثال چې د تا اری جبه کې خاصیت په ار جبه کې دا استعمالی کی او د مثال مقصد دای چې کوم خبره داسي چې هغه د انسان په زین کې ناراضی یا یو شی نه لیدل نو دا غیب او کول لپاره د بلشي تذکیروشي چې اغا شګه لیدلې غپې جن نو یو سړی بار ملکی وشوړلې او دازه کې اغه نه ای او هغه مونږ ته داغي خبره کوي نو هغه وو چې داسې کغه خوښ شي نو هغه وو چې داسې لکه څنګه چې ال वादा ا څنګه چې خیر دی داسې نو مونږ داسې پیجن نو مونږ به اغه شپې باندې قياس کو چې داسې خوښ شي وای کغه نو مخلی او داس شي داس نه غضب زين کې ناراضي دا مثال چي دا د دل لپارهي چې کمشه په زين کې ناراضي په اسانه سره نو هغه دماغو کې کینول لپاره پوکول لپاره مثال ورکول کیږي دغه خبره ده اي چلا تعالی دا فرمایي لعلهم يتفکرون اوسه کمات موږ تلاوت کوي تعالی فرمایي کدا قران مجید ما په غرون مر ناظر کړي وي نو تاسو په دې لږه غرونه ده الله تعالی ده ير نه چا دی وو او بل تعالی فرمایي چې دا مثال موږ دله په ورکو خلکو ته چې نعلم تفکرون چې دی غور کی فکر وکي نو مثال چې دا دله په ورکو لکی په قران مجید تعالی تقریبا یعنی سلو صلیخ مثالونه بیان کړلې او بیا مثال په عربی کې چې ولیکيږي نو هغه دیتم ولیکي چې یو شېد بلشا شي په شانتي هغه بیان کی خې خبرې تم ولیکي او خه کار تم ولیکي مسل او داغه عجیب کار تم ولیکي نو دا په عربی کې مثال معنی دي قران مجید کې ځرا تعالی مثالونه بیان کړلې نو هغه څنګه دې آیات کې مونږ او ویځه تفکر لپاره دي تدبر لپاره دي نو دا مونږ چې کوم پروگرام و سر وکاو یو سلسلہ دا د امثال القران دا امثال القران, امثال القرآن یعنی په قران مجید کې چې ځرا تعالی مثالونه بیان کړلې هغه مثالونه ولې بیان کړلې په هغه کې مو ته څه خبر اخی او دا هغه مثالونه چمنګه غور کو پخې منل ک سنگر تلا فرمه تفکر تفکر کو تعقل تدبر کو افلا ی تدبر القرآن امعلا قلوب احفالها ل تلاوی دی په قرآن, قرآن کې غور و فکر و لې کې یا خو دی پڅلو نه مننه تالی آ... لګې دلی سړي بندې عقلی بندې فکرې بندې کې سړي فکر کو ازادي او د فکر او د عقل پغه کې صلاحيت تینو غل په قرآن کې غور پکار دے نو دا مثالونه د دې لپاره چې انسان پدې کې غوړ فکر کوي د دې نه اغا خبر اغا نتیجه اغا مقصد حاصلې کوم چې ترلاسه پدې مثال کې بیان کړلې یا دا مثال د شش لپاره ورکړل نو ډیر څه نه داتې چې باقي موږ نه پېګو نه د مثال په تور باندې پیخ کی چې موږ اغا شلې دلی نو موږ پوسه راځي او شې وای نه پیدا غيغه خواله غبدواله ا फायदा نقصان تب موږ سره صبر وسو چې یو شهدا سید نوغه به کې دا فائدې وایي مثلا دا تب موږ ټوپک لیدلې یو څړې و چې خلک وانته کې یو ہتھیار روکل لے هغه دا سید لګه ټوپک چی نو موږ پوس ټوپک باندې خلک مریو ما او نا حق مړې پم کی او حق پم کی jihad پم کی قتل پم کی دا خپل ځند حفاظت لپارهوم دي نو دا سی باغ شي باغ ملکی دا سه ارشه چې موږ واخل وکړ ساربي مثالي دا ا بوټو مثالې کړه د دبا باندې مثال شو کړه د بنیاډه باندې مثال شو کړه د ماشينانو باندې مثال شو کړه مثال ډیر پوري چې مخته کوم سړی اغه شي نه لیدلې یا اغه ته فکر نه راسي نو دا مثال په ذریعہ باندې با په هغه باندې پوه شي په قران مجید کې جل الله تعالی مثالونه بیان کړل نو د دې دا وجه داتې بعض احکام خدا سي دي چې هغه څنګه حکم ووشو جو موږ په هغه باندې پوه شو چې دا حکم دی به دي عمل کړلي لکه الله تعالی فرمایي موسکوي روزي ني ساي یا زکات ور کوی یا حج کوی د اسلام حکم دی مور په لار سره خ سلوک کوي خ د گاوندانو سره د مجبورو سره د غریبانو سره نو دا واسي هم پوښ به دي دا خبره شوه دی به دي کې څو زیات ډیر جوور سوچ ضرورت په خي کې مونږه خبري وي مونږ دا شه دي اوږه دا عبادت زکات دا ده دمر پلاصه خص لوک مطلب څه ده د گاوندانو سره څه ده د مریضانو سره څه ده د غریبانو سره خوالي سره مطلب جوړیږي نو دغه وضیه حکومتي خو ځین احکام دا چې هغه معنی دا څه وضیه نه پیږي سره نه بیا تر داګه مثالونه ورکړي پ مثالونه باندې موږ پوکړو او نو د دنیا چې کم تاسو قوانين جوړوي کم دین په خپل جوړوي کم مذهبونه په خپل اختیار کړل دا بنیاد نشته او مضبوط نه دی هغه چ ګل اجازه داسې کوجو بوټي راو شو کی او بل چې کوم اسلام د الله تعالی نازل کړل نو هغه ک شجرته طيبه تن اصلها ثابتون و فرعها فسما هغه داسې غره ونه دا چاغه ویق پس ما کې د نتل نو تعویګه مضبوط ته کتو ته برخه جي کو پوری سرو تړیک او داګه بیا داګه سانګي اسمانونو د تللی نو هغه څنګه دومره ګټ دی که تزان الله هغه غوسه راوړې لرګیته جوړای سی جی تزان الله ور بلای او کنه داغه پانی راوړې ਸਰبوطا څنګه هغه ډې زیات څنګه دي هغه سپکار رازي لطاس اسلام چې دا نبی صلی الله علیه وسلم حدیث ته چدا یو د او یو نه زیات دي څنګه دي نو الته دا وج تاسو بخپل سوچو کې چې یو دین کې دومره خواله چې زند ژوند د هر یاره مرحله ده شوبې په غو کې هدایت موجود دي نو دې مطلب دا چې دې څنګه لری لری لر پوره تللی دي او بیا دا دین چې د الله تعالی نظر کړل نو دې بنیاد دا سمزووت ته څنګه جتا سوونه نه نه نو ونی دا خاصیت چې سمر دا غيغه زیلی په کته دې دومره غه مضبوطه ای هغه کو طوفان ناشه کټ تیز باد راشي ک په غو باندې سیلاب راشي هغه ونه په خپل ځه ولاله مزبوت ہے او چه مضبوطه نه اغه زیری ډيري کته نه تيلي چې کله معمولي غو نه باد راشه جو اغه فصل برباد شي ختم شي او نه والو زی کله غو نه وبراله جو اغه ځان سروسي کچا معصومته داسلس کو جو اغه راو زی نو تر دا فرما چې تاسو په خپل داسو چوک چې تاسو دا ونه اغه وخت کې به د کوم وخت قرآن نازلیدنو زیات مخالفو غو یا د سرو کاروبار کو صاحب ساتل یا باغو چې دنو دغسمکو ابادوري دکانان بو نو زه غلاله تعالی دغه مثال ورکلې دیندا چې په دنیا کې داسې ملت نشته چې ځال ته زراعت نه او اغه مل کاबादी په زراعت نه نو ار سړې په زراعت باندې پيږي کله خلکو باندې پيږي په خارونو کې موږ داسې خلک کی چاغو پيږي چې د مضبوطي ونه سم مطلب ده د کچا ونه سم مطلب ده خد تعالی تعالی مثال ورکې چې تاسو بخپل دی ته غورو کوي دې کې کمونه ونه غورا ده اغه چې غ مضبوطه ده او څنګه غټ غټ دي او کاغه چا غپس مکه له پاسه خالي لغونی دا غي زیری تللي او بے فائدہ ده چې کله یو انسان په دې غور کوي او کلي کوي سړی واسي او تعلیم هم نه بالکل چاغتا دا معلومه نه غزنی بوټي د پټینو واسي بار غړځي ځنه ونه چینو غناله یغه ته باچې غته معلومه چې دا ونه خدای بیا غو داسه کې ناله مثلا توڅو شور شوا یاده سے غټه ونه چا غته کور د دیوال نه لګه بیرته ناله غلط دا معلوماته غلط دی زېلي وکړې دا که څنګه دا دومره زورونه چې دا دیوال بمونغره وچی دومره هغه خلق پدی باندې پیګینې دومره په تاغهونه کې طاقتې چې هغه دیوال نه چورې شي نو ترلاسه و چې دا سه ونه چې هغه کې دومره طاقت ته چې اسمه کې درنه زېلي خوري شي ویده اسمان ته دا چې سمره چې اسمه د ونه خاخونه په برزي نو دومره دغه کټاغه زېلي خوري هغه مضبوطي نو دا ترلاسه مثال ورکړي چې دی باندې ارسړه پیګینې دل پر ترلاسه دا مثال په قران کې بیان کړی دي بے وجھ فل لعلهم يتفکرون چې دو تفکرږي دا یو ډېر مختصر جمله ده او ان ناس ټول ده چې دا مونږ څخه دا, دا مثالونه به نو لناس د خلق کله بارا چې لعلهم تفکرون چې دو د متدا چې انسان چې په حیثیت انسان دی پددکه ده فکر ماده پددکه ده فکر هغه صلاحیت موجود ده ها لونه نه ني يا معصوم نه بالغ عاقل سړي چې هغه کې ده صلاحیت موجود ده نو دا هر سړی خاصيت ته هر سړي به سوچ کوي په خپل ژوند باندې په دین باندې ته دین په احکام باندې او خپل په عقل مطابق او کوشش پدایږي چې داغه دین علم دومره حاصل کړي چې پاغه کې ده غور او فکر کول شي او ځان په پوهه ولشي دمه خبردارا چې د دې کې ویل چې الناس ټول خلق چې دا غوور فکر کوي دمه مطلب دا شو چې هر دور انسان چې د هغه د خپل دور د مسائل لپاره په قران مجید کې په حدیث رسول کې په غوور فکر کوي لکه علما دي کم علما چې قران علم حاصل کړ ارسړه خو ځکه نه شي کولای چې هغه په قران مجید ترجمه دغه الفاظ او په تفسیر نه پېږي البته دا دا چې کلاغه ته د اسلام داوت ورکړې شي نو هغه د افغانستان داوت په پټ سرغو ناخلی چې د سړی به خو صحیح وای دی به تپوس کوي چې دا دا د دین مساله چې مولوی سبطا بیان کړي نو دا په قران کې یا په حدیث کې شتا کني شتا نو ککل هغه و چې دا د خما سوچو کوچ دا قرب غوري دا ثوابي سنت بدعات زمو مشر کې ذات شي و دي نو ولی که تپوس کوي دا هو حدیث ثاني دی ثابت او دا قران ننويس دغه بد کار خونه ده خکار ده کومه چرته داسه قران ویغه خو با خمړی ده نو سجه له شن قران ویل دا خود شریعت ته ثابت ته بیا سوې نو قران به مغنيو قران ورکه نه ثواب نه ده نو قران ورکه ثواب ده یا د سره کی نه کان دغه کی دغه کان یا چې د کشور اډو کی راگیر شلای الله سبحانه کډنی کوم رسول می وایغه یو کان داسه رب ساده پسو سارا پیرې مانی وای کويدا کرنشته قران نه ثابت نه د حديث نه نه دا د قران آيات نه دي دا يونس عليه السلام نو ولې الله تعالی غل نجات ورکړو نو د قران آيات ته او دا یو دعا دا ویل پکار دي دا يونس عليه السلام ویل وا الله تعالی غد د سننه دغه مې د ګېډ ناراضات کړو خداسان لا ویل پکار دي چې باغي کې او يا جيبه خبرم دا د عقل له خلاف آیت مطلب دا لا اله الا انت اے الله تعالی تم معبود استانه بغیر سم معبود نشته تم مشکل کشای استانه بغیر مشکل کشا نشته ته نفر اسونکه zarar لریکون کی خاریت سبحان کا تد هر قسم عیب نا پاک ی یونس علیہ السلام مطلب دا چ گز سینتا ارت اش ما مئی پهګه کترم الله تعالی دستا ظلم نه د مامونه کړه تد ظلم نا دځاتینا پاکی انني كنت من الظالمين ز ما بے ځای ازکارو کو نو کوم سره چې دا لګیا دے دا مکانو باندې دا آیت وای نو دیسې وای چې الله تعالی ما بد کړلی او زه ظالیم ما او ته پاکی دوازان لپاره گئی اسوې خپل ان کی مړي ته مونږ ثواب به وو نو بیا خدا څخه پکارو چې لا الا انه کان من الظالمين دا داسړي ګناګار او اتيوبخه نو اغه له خو دعا خو مونږ ځان لپاره شولہ څنګه استخاره چې مونږ کوو استخاره کې د واده لپاره ویو ته متکلم سړي دی اوبه کا. بل ته مونږ چې تواډه کو خدای مکه وا یا کاروبار وکاله هغه د واده خو ځان لپاره و چې سړی س کاروبار کوي س واده پروګرام یا بل څه نو خدای تعالی ترانه د واده کوي اخې مطلب ده چې الله تعالی تعالی دې کار کې خیر واچي خالي اخې مطلب ده تعالی تعالی عالم از عالم نه ما تبو زپو نه ما چې کوم کار کې لاس چومان داکر نه زمیم خبر ده خدای کې بد ده خدای علم الغیوب ته غیب مانه پيږي اوکه دا کارمال پر غوري نو دا فق درهلي و سيرهلي ثم بارغلي فيه انه دا مال قدرت راکد دي زم ما قسمت کې وليګه او مال ده دي توفيق راکا او پکې برکت واچو اوکه دا کارمال غره ني مال درته لا ماده دي نه اوږرځي موږ دوا داس وکو ابيا سر بول سرته وي چې ما استخاره کړله اتاله پر دا کوې دنه خنه ده نه پغې کې خداد نو ویل چې راتل دل پر خدا کنه ده ما خزان لپاره ویلو لا اله الا سبحانك ان كنت من الظالمين سان لا پاره ما او بیا ما ثواب هغه تو رسید نو تاسکه مچ به قران کې نشه حدیث کې نشته آیت په خپل ځای دی خرق راتل چی لستر شلتنه وی قران ختم غه مړې شوی دی یا دکان ابتدايه کې په دې کې قران ختم هوګی نو کوته دا شی قران خواني دا د دې طریقہ دا تاسو چې کوي او د دې مقصد لپاره دا, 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 دا د قران او حدیثه ثابت نه دا او دا قران ول خن دی ته دا وسو غره په قران برکت پیدا کیږي نو په قران برکت پیدا کیږي داخیل طریقه پیغمبر صلی الله علیه وسلم خو له دا چې خل دا سګي ایسی اخلی مقرر کیه په چا په کور کې زیه صالح خره د پرسرې بقرہ وي دا برکت پیدا کیږي نو داخله تر نبی صلی الله علیه وسلم زکه دا فضایل خو له چې داخله په خپل د قران تر راشي نو هغه په خپل خبر بیا بادش ولا په کریم نسله را وساغه دغه نبی صلی الله علیه وسلم کور کې نا فرمیس کوي یسته ویار زنه شم کوله مناسب تراشکوا زما شله بیا سلوب اذا منزاخله دا برکت پیدا کوم پکور کی نو تا قران د پیغمبر صلی الله علیه و سلم د فضایل دی له پر بیان کړیو چې هر سړی قران تراشی لګی اک ډیری پتر جمع ویل شي که بغیر ترجمه ویل شي خوده بسنه س قران وای بیا پکور کی زکه وی چې پکور کی ماحول جوړ شي د پجماعت کی قران تلاوت کی کور ترازی کور کی دیګه د ټی وی دی اک موبایل مننه والے لیا دی او کو د قران خبر نه دی د چې د پکور کې مور یې افطار قران راخلی هغه د ټیبن کې بغل شې شورم کوي زړه د قران تلاوت کوم او هغه ته تاسو مرواخلی هغه ما د جوړ کی کني کمز کم فرصت چې یو خدا سره خاص کې د ځمږه تلاوت وخت څنګه مونږه وخت مقرره نه په مانزه په څې مونږه چې ځان ته قران راخلو زنان پکور کې جدي خاص کر او هغه هغه قران تلاوت کړي نو دا پکور کې د برکت ذریه جوړي کی دا نه د کور کې وسوکم نه وي او قران پرې کوي یا په کور کې قران درس رايي نه ایا به یې هغه په تړلې په کپړه کې یا په خلاف کې هغه به بريخه هغه تاسو مور دا برو چت کیدای کله کول <سؤال> چتا <سؤال> سره واخلي غو کل کې عقیده او ځین خلک <سؤال> دا سې <سؤال> کوي چې سار وخت کې قران راوخلي هغه ویلې نه یا ویم نه هغه دا سې پانه دا سې کیدا سې کې هغه اوات چې دغه مخ لګي ودا برکت جوړ شو بیا کل کې کیدی ته قران سره هغه ټوکی جوړی کړلې کته وی دا مکوونه قران د الله تعالی کتاب د دمه کول کو نه بد میوکلو نو که دا کمزګه پیغمبر وی دا داسه کولا وا اداسه یاد دی باد پزان من نه لگا وا بیا برګ دا, دا دا عمل کتاب دی دات ای رواحلی نو پدی کی بتاته الله تعالی و چې اقیم صلاتا و اتو زکات لا تقربوا الزنا دی که به دا خبري لا غدا غو چې سود سود مخ ل او دا ټوله خبره پدی قران کې دی منه متا عمل کړي نو په دې سمو برکت راشي یو بل بل چې ټول خلک عمل شروع کو جنا په ختم شي خلاغان په ختم شي ا ډاکی په ختم شي د جوړ په سرو بوغ از حسد ختم شي او سرو مینه محبت شروع شي دا د دل لپاره ده نو دا برکت ولیکي آ تلاوت د دې برکت ده دې کې څه شک نشته نبې شاف فرمایتي یو حرف چې ده باقي لس نه کړي او بيدا غي تشرین به اسلام وکړه چې الف لام میم دا حرف نه ده دا خو لفظ ده بدیګه الف چیده هغه حرف ته لام حرف ته میم حرف ته نو لس نهګه د الف شولې لس ته لام شولې او لس ته میم دیرش نهګه په یو ټکی مونګه چمګه الحمدلله رب العالمین اوو سمره نهګه شولې مالک یوم الدین دومره کوم چا د خیرات صدقه خیرات کوو نو شو کوله باقي دومره ذکر شو کوله چې دومره مونږ نو شو ور کوله نو چې هغه مونګه قران یو په قران کې په کور کې او لس نه پینځته نه ثریته نه هغه چې یو یو رکوع ول لسره نه کنه شولې ورنا شیطانان او تختی کور کې درحمت مليكي راضي نو دا د قران مجید چې د قدر ده او قران مجید دی خبر لا راغل ل چې لعلکم يتفکرون او که سره تفکر نکي نو د پسلمانه ټالی دي دې مطلب دا ده ساينسي علوم چې دي پته کوي په خانو خلقو کوششو کو او اجازه ته وکړل څنګه ذریعہ پېخلا بلاغه باغي باندې نور تحقیقو کو نوکراغا غلط سپیشوا او کلهغا مزید بهترا کړه داس دا علم مخ ته رسیدو رسیدو وسغا د سمندر ویختو رسیدو ابره استورس بموتوي مونږ خيجو دارنګ د طب علمو شروع کې دا شروع کو نو خلق تعلق غو نه بوټي یادو الله غوري طریقه یادو نو نور چې روسو خلق راغه دا غو دا غو دا علم نه نور ځاد غور فکر کوکو تفکر او کو تعقل او خپل کلي استعمال کو نو غا علم د دې تاورو څخه وسا ژړونه بدليږي پړپوس بدليږي اینا جگر دا بدليږي ستر کی بدليږي ګردي بدلي اپ مصنوعي ازاراله مصنوعي اډو کې وباسبل باغځه کې د پراشتي کوټور شې اډو کې ولګي راډو نه لګیدره اډو کې سوریو کې باغځه کې درنا سکرو لګي او وس پرو لګي هغه مات اډو کې بزمنه کار کوي سس شهرانه دي پرې چې وخته چاوه دړيه کله چې 10 و نهه راغله د دېنه ويخته باسي دازو لګي اګه دا غ نه نه بل چنه ويخته دېنه خلصه پټي واسي او غ پسونه کې داخنه ويخته جوړ کی نو دا سه وخت اګه طبي تحقیقات را سي دروري د تفکر هر دور کې به انسان تفکر کوو په اسلام باندې کې الله تالام دا خو نه تاسو تدبر تا کوو تفکر کوو ها دا خبر پکې دا چې په ساينس کې ارسړه تفکر نشکول سايندان به کوي او طب کیار سره لیدونکو ډاکټر وکینه داسې په قران کې په حدیث کې ارسړي دمر نه خدا به عالم تا مکور کې چا غته د علوم حاصل کی او هغه تفکر کې به مونږ تدغه لارې کې مونږ به باندې عمل وکاو عوام چې کمی خود تفکر هغه لار بندول په طب کې نه دا بند شوي په دغه کې ساينس کې نه بدل شوه په سیاست کې نه بدل شوي دنیا په هیڅ کار کې نه خوب ودین کې به اخلاق راغلي خو جنا تفکر ختم اصلاف چې کم کړل هغه کم ده او تقلید شروع کوي دا تفکر تعالی فرمایي چې په هر دور کې وکیږي هر انسان پکې دا مثال نو دی لپاره دي د بل پروګرام پر اجازهت کولو واخره داونه الحمدلله رب العالمین پښتو ټي وي ځانګړي او مستند معلوماتو باندې مبني بشمیره تاليمي او ديني ویډیوګز لپارې زموږه قناه سبسکرایب کړئ او زموږه د نوي ویډیوګز نه د اپډیټ لپارې په بیل اایکن کلیک کړئ